असलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू په خیر راغلی ستړي مشئ زه نوید خان مامونځی تاسو ګورئ د یو کې انګلیش چینل د یو کې انګلیش کتونکو امید لرم چې روغ جوړ به وي او صحت په جامو کې به پټې وي زه نن بیا تاسو ته یو وړوکی شان کلاس کې حاضر یم ما نن تاسو ته یو وړوکی شان بل نوی کلاس راوړی چې په هغې کې موږ سوالونه او جوابونه دواړه راوړي تاسو ته انګلیش ټو پښتو پښتو ټو انګلیش تاسو دلته نه انګلیش نه پښتو د پښتو نه انګلیش زده کولی شئ نور تفصیل مخکې کلاس کې کتلی شئ د کلاس د شروع کېدو نه مخکې که تاسو زموږ چینل نه سبسکرایب کړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ بیل آیکن ورسره هم ووهئ او لایک کړئ او شیر کړئ تر څو زموږ نوې ویډیو تاسو ته در ورسیږي اولنی دی Where are you live? ته چرته اوسیږي Where are you live? ته چرته اوسیږي بیا دی I live in Peshawar زه پېښور کې اوسیږم دلته کې هغه آی زموږ نه دی راغلی صحیح هغه پناه دی I live in Peshawar زه په پېښور کې اوسیږم تاسو په پېښور کې هر ځای لیکئ ستاسو خواره زما صرف د پوهې لپاره لیکلی Where do you want to go? ته چرته تلل غواړې Where do you want to go? ته چرته تلل غواړې I want go to the market زه بازار ته تلل غواړم I want go to the market زه بازار ته تلل غواړم Where are you coming from ته د چرته نه را روانې موږ د چرته نه را روانې که نه Where are you coming from ته د چرته نه را روانې Where are you coming from ته د چرته نه را روانې I am coming from the school زه د سکول نه را روان یم دې کې ما سکول لیکلی تاسو چې کوم ځای لیکئ هغه تاسو لیکئ زه پلاني ځای نه را روان یم دې کې ما صرف ستاسو د پوهې دپاره لیکلی چې I am coming from the school What is your name ستا څه نوم دی What is your name ستا څه نوم دی My name is Ahmad زما نوم احمد دی My name is Ahmad زما نوم احمد دی When will you arrive ته به کله راورسې When will you arrive ته به کله راورسې I will arrive by tomorrow I will arrive by tomorrow زه به سبا پورې راورسم I will arrive by tomorrow Who is your friend ستا ملګری څوک دی Who is your friend ستا ملګری څوک دی Ali is my friend علي زما ملګری دی یا زما ملګری علي دی Ali is my friend How old are you ستا څومره عمر دی How old are you ستا څومره عمر دی How old are you ستا څومره عمر دی I am 20 years old زما 20 کاله عمر دی I am 20 years old زما 20 کاله عمر دی I am 20 years old زما 20 کاله عمر دی How do you go to school ته سکول ته څنګه ځې How do you go to school ته سکول ته څنګه ځې How do you go to school ته سکول ته څنګه ځې I go to school by bus زه سکول ته بس کې ځم I go to school by bus زه سکول ته بس کې ځم I go to school by bus زه سکول ته بس کې ځم What does your father do ستا پلار څه کار کوي What does your father do ستا پلار څه کار کوي My father is a teacher زما پلار استاد دی My father is a teacher زما پلار استاد دی My father is a teacher What do you do ته څه کوي What do you do ته څه کوي What do you do ته څه کوي I am a student زه طالب علم یم I am a student زه طالب علم یم Whom do you want to meet ته چا سره میناودل غواړې Whom do you want to meet ته چا سره میناودل غواړې Whom do you want to meet ته چا سره میناودل غواړې I want to meet Mr. Hassan I want to meet Mr. Hassan زه Mr. Hassan سره میناودل غواړم I want to meet Mr. Hassan
MR نه مستر راځي. I want to meet Mr. Hassan. زه مستر حسن سره مینه غواړم. Whose book is this? دا کتاب د چا دی؟ Whose book is this? دا کتاب د چا دی؟ Whose book is this? دا کتاب د چا دی؟ This is my book. دا زما کتاب دی. This is my book. دا زما کتاب دی. This is my book. دا زما کتاب دی. Why are you crying? ته ولې جاړې؟ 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 Because I am upset. ځکه چې زه خفه یم. Because I am upset. ځکه چې زه خفه یم. Why are you laughing? ولې ته خاندې؟ Why are you laughing? ولې ته خاندې؟ Why are you laughing? Because I am happy. ځکه چې زه خوشحاله یم. Because I am happy. ځکه چې زه خوشحاله یم. Why are you upset? ولې ته خفه یې؟ Why are you upset? ولې ته خفه یې؟ Because I have got bad marks in my exam. ځکه چې زما امتحان کې نمبرې خرابې راغلي دي. Because I have got bad marks in my exam. Because I have got bad marks in my exam. ځکه چې زما په امتحان کې نمبرې خرابې راغلي دي.